نبی علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد دی ما تزال قدم عبد یوم القیامة حتى يسأل عن اربع عن عمره فيما افناه وعن شبابه فيما ابلاه وعن مال من اين اكتسبه وفيما انفقه وعن علم ماذا عمل فيه. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی چې کله قیامت پرز انسان د الله جل شانه مخې ته ودرېږي نو دی به خپلو خپو ته حرکت کدرې هم چې کوم دی نشي ورکولې تر څو پورې دنه چې کوم دی څلور سوال ونه شي. لومړی سوال به څه وي؟ عن عمره فيما افناه عمر مې دله درکړو اے بنده ته عمر چې کوم دی په څه کې تیر کړو. ځواني مې دله. دویم سوال به داسې کېږي وعن شبابه فيما ابلاه ځواني مې دله درکړې وه ځواني چې کوم دی تا په څه کې تیره کا آیا د الله تعالی په اطاعت کې تیره کا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارکو طریقو باندې تیره کا که د الله تعالی د نافرمانۍ کې تیره کا د نبی علیه الصلوۃ والسلام احکامات په خپل زندګۍ کې رانوسته. دریم تپوس پتی سی وعن مال من اين اکتسبه وفيما انفقه مال مې دله درکړو د کوم ځای نه د ګټلو او په کوم ځای کې تا مال چې کوم دی بیا خرچ کړو ګټلې دې د کوم ځای نه او خرچ کړې چې کوم تا په کوم ځای کې بیا. او څلورم تپوس پسې کوم دنه څه کېږي دا تپوس پتی کېږي وعن علم ماذا عمل فيه چې علم مې دله درکړو په خپل علم باندې تا څومره عمل کړو علم دی په علم دی عمل څومره کړو. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نه حضرت ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ تپوس کئی یا رسول اللہ بدترین خلق سوک تھی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائل د بدو خلق تپوس مکوا د خ مبارک د بدو تپوس مکوا د خ تپوس کوا بدترین خلق بدترین علماء دی.